بل یو اهم مسله د عزت مندو ذل حج میاش را روانه ده د قربانی او د حج میاش دې سره متعلقه یو شرعي حکم داده چې نوکان ویخته نه کټ کول یا د بدن د بلې سینه داسې س اندام س سیز نه کټ کول چار یو شی نه کټ کول نو دا ذل حج اول تاریخ سره لس ورځو سره دا تعلق لري. بعض عالمان وی چې کم انسان قربانی کوي نو هغه د پاره دا حکم دی ذکر روایتو کې د قربانی خبر راځي اذا دخلت العشر و اراد احدكم ان يزحيا چې کله دا لس ورځې راشي او تاسو کې یو کس اراده د قربانی او د ازحیي کړی وي د حلالي کړی وي نو فلا يم فلا يمس بیا چې کوم دی د انسان لا ویښته او نوکان نه دي کټ کول پکار. نور مذهبونه زمنګ مذهب نه علاوه امام احمد رحمت الله علیه وی دا فرض حکم دی کچا اونکړو ګناګار دی زمنګ مسلک کې دا سنت طریقه دا او مستحب طریقه ده چې کوم انسان قربانی کوي او آسان حساب عوامي دا د طریقه چې کله اختر ته لس ورځې پاتې شي کله به نوکان نه کټ کې چې کله اختر ته لس ورځې پاتې شي اوس تقریبا سور لس ورځې داسې حساب پاتې دی تقریبا د بد ورځ یا منگل ورځ چې دا راشي نو بیا به اختر ته لس یا یولس ورځې پاتې شي نو د هغې نه یو ورځ مخکې خپل ویښته ښه مزیدار برابر کا چې کوم ځای کلی کل کا جایز ځینه او ویښته زیرنا بغل فلانی ډنګرې ټول سنت واخله ځکه بیا لس ورځې چې کوم دی دې لګوتې مه وړه دقسې ببر ګرځه الله رب العزت ته دا خوښه ده کله درته وایي ویښته سازه وه کله درته وایي خیر دی که د جمعې مونځ هم پکې مینځ کې رالی خو بریتونه مه کټ کوه او دغه رنګه چې کوم دی ویښته مه کټ کوه ما ته هم دقه شان راځه زما دا خوښه ده دا د الله خوښه ده بس څه کېنو ستاسو ګوره چې کله عزتمندو تاسو سره مړي ژوندي کې یو انسان کار کوي په هغه وخت چې هغه خیرن ښکاري او جامې ګډې وډې وي سړی وایي یار دې سړی ما سره کار کو دا راباندې خوب لګي او چې کوم سړی استري کړی ګرځي وایي روکې کمړه ده خو یو مجمم نه ده اوچته کړی نو کله الله رب العزت دقه سړی خوښي چې همداسې ګرځي نو په دغه لس ورځو کې چې کله اختر ته لس ورځې پاتې شي نو په دې یولسمه ورځ یولس ورځې ورته پاتې دي خپل ځان تازه کا او ښه ځان چې کوم دی ټانګه رنګ کا او بیا وروسته چې کوم دی دې سیزونو سره کار مه لره. البته دا ده کې بالفرض چا نه هېر شوي نو زمونږ منګل په ورځ باندې ځان منګله پورې ځان صفا صفا کوي بیا د بود ورځې نه مخکې به بیا لس ورځې تقریبا پاتې شي نو بیا نه دي کلول پکار. البته که بالفرض یو سړی خچن سړی دی او دغه رنګ عزتمندو هېر شوي وتي او اختر ته پنځه ورځې پاتې شوې رایات شو څلوېښت پنځوس ورځې پیا وړېدلې دي او بیا میخته نه کټ کې مونږ ویل که خیره نه ته خو کټ کا څلوېښت ورځې نه زیاتې چې په دغه ویښتو باندې تیرې شي نو بیا ګناګاریږي انسان مکروه تحریمي حرام دي. دا الکان دا ځوانان هم په دې مسلو پوهېږي بعضې کسانې تاسو سره به مونځ کې ودرېږي سمې لوخړې ته خیژي هغه دا یاد لري ګورې خپله بدبو انسان ته نه مخصوصېږي ته چې باتروم کې تقاضاو کې پروام دي نه چې بار راوځي خلک په در باندې لاس کیږي وایي غولن راووتو ځکه هلته بدبو راځي. نو دغه رنګ عزتمندو صفائی اسلام حکم دی ځان صفا کوي نو د دې وجې نه عزتمندو که کوم انسان باندې څلوېښت ورځو نه زیاتې تیرې شوي کوم هلک باندې جنۍ ښځه باندې بیا به خامخا کټ کوي بیا به سنتونو ته نه ګوري فرضونه به پوره کوي خو لهذا اوس خو وخت شته. بعضې عالمان وایي که څوک قرباني نه کوي هغه هم دا خیر دی ښه خبره ده الله به ولا ثواب ورکړي د څه وجې نه به ثواب ورکړي حاجیان په دغه ورځو کې نوکان نه کټ کوي حاجیان په دغه ورځو کې ویښته نه کټ کوي نو د حاجیانو د مشابهت د وجې نه الله به دا تعالی ثواب درکړي. یا دا کوم کسان چې قرباني کوي دوی هم نه کټ کوي نو ته دوی سره مشابهت وکړه نو د دوی د مشابهت د وجې نه به الله تعالی هم ثواب درکړي. نو لهذا عام کسانو لپاره دې باندې عمل کول پکار دي. نو دا یو بل